ستاد تور تور بلا سترگو بلا واخلم، ستاد تور تور بلا سترگو بلا واخلم، ستا په تماشا کې را نه هیرو چې سا واخلم، ستا د تورو تورو بلا سترگو بلا واخلم، ستا په تماشا کې را نه هیرو چې سا واخلم. زه به جنت ستا د یو دیدن د پاره پرېږدم، زه به جنت ستا د یو دیدن لپاره پرېږدم، زه به هغه نه یم چې دا واخلم که دا واخلم. خدای دې راته تا په تمامي حورو کې ودروي، خدای دې راته تا په تمامي حورو کې ودروي، یپ لونګین مینې زه به ترې تا واخلم. بس یوه لحظه نیمه ماتل شه د دیوال په شا، بس یوه لحظه نیمه ماتل شه د دیوال په شا، زړه له چې جانانه ستا د زړه نه درزا واخلم، زړه له چې جانانه ستا د زړه نه درزا واخلم. څنګه به پرهرونه څنګه پرهرونه د سایل په زړګي نه وکړي، څنګه به دې د سترګو له بڼو نه سلا واخلم، ستا د تورو تورو بلا سترګو بلا واخلم، ستا په تماشا کې را نه هیرو چې سا واخلم.